الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على صفوة رسله وخاتم النبيين سيدنا ونبينا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بعدد كل معلوم لك. اللهم صل وسلم على النبي الأمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عزت مندو حزرينو أوريدنكو، الله جل شأنه بخب المبارك كتاب كفرمائي، وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. أو كلاچه تانا سوالو كي زما بندگان زما بباركي نتوة تواي چزون ازديم. أجيب دعوة الداعي إذا دعان، زقبلو ما دعا دعا قونكي کل جدی دعا کئی. فلیستجیبو لی، نو پکار دی چی دی دی زما حکمون او منی. ولیؤمنو بی، او پکار دی چی دی پا ما بانی یقین ساتی. لعلهم یرشدون، دا دی دا پار چی دی مقصد تورسی. اللہ جل شانهو خپل حبیب صلی اللہ علیہ وسلم تا فرمائی چی زما بندگان کلتا تراشی اوستان زما پا بارک تا پوس کئی. تا دی آیت پاک اسباب دا نزول چی دی پاغی کی یو سبب دا ذکر شوی دی پا کتابونو کی چی یو اعرابی رالو دا باندی یو سیدون کی اغرالو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم توئی چیزا منگا پروردگار اقریب ربنا فنناجیه ام بعید فننادیه. زمونگا پروردگار منگ تا نزدے دے چی پا پٹا پٹا باندے ورسر خبریو کو رو رو تے سوالو نو کو زان لور سر خبری اوکو، او کلر دی چی پوچه تا آواز باندی ور سر خبری اوکو دعا گانی اوکو. فنزلت هذه الآیه، نو دا آیت مبارک نازل شو چی حبیب صلی اللہ علیہ وسلم و اذا سألک عبادی عنی، او کل چی سوالو کستانا زما بندگان زما ببارکی. فَقُلْ لَهُمْ إِنِّي قَرِيبٌ، نو دیتا ہوا ہے چھے اللہ پاک فرمائی چھے زنزدیم. فَأَعْلِمْهُمْ أَنِّي قَرِيبٌ، دیتا دیبان دی پوئی کا چھے اللہ تعالیٰ فرمائی زنزدیم. نو دایت مبارک اسلوب تا چھے بندہ خیال کئی. اللہ جل شانہو فرمائی وَإِذَا سَأَلَكَ، او کل چه سوال که استانا عبادی زما بندگان عنی زما پبارکی، فا انی قریب نزنیز دیم. معلوم اداشو چه
دا الله جل شانه بخبندگانی ناغیب دربار رسالت سره خپل تعلق مضبوطی غیب د دربار رسالت نه د خپل پروردگار درزا معلومات حاصلی د خپل رب مبارک چې اگر رضا کیږي پس خفکیږي پس دا خبر بدته ملاویږي د دربار رسالت نه وإذا سألك أي حبيب صلى الله عليه وسلم قال جدي استان تبوسكي نو د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام مبارک دا غیر رسالت سره خپل تعلق مضبوطول دا ذریعہ دا د تعلق د الله جل شانه د پیغمبر علیہ السلام قرب دا ذریعہ د قرب الهی نو چې کله استان تبوسکی یعنی دا الله مبارک کسوک معلومات حاصلول غواړي نو مستند معلومات چې وته حاصلېږي نو د دربار رسالت نه وته حاصلېږي و اذا سالک کله چې ستانه تاسو کې عبادی زما بندگان بندگان وې زما دي پیدا کړی ما دي مخلوق زما دي خو ما د دې د هدایت لپاره پیغمبران را لېګلې دي او د پیغمبرانو هغه سلسله اغه په نبی کریم صلی الله علیه و سلم باندې ختمه کړی ده پیغمبر علیہ السلام نه پس بل پیغمبر ناراضی قران شریف نه پس بل کتاب ناراضی نو چې زما بندګانی زما سوک بندګی کول غواړي زما رضا سوک حاصلول غواړي زما قرب سوک حاصلول غواړي نو اغه با تعلق جوړی د نبی کریم صلی الله علیه و سلم سره و اذا سالک عبادی عنی زما پبارک ته پوس کی یعنی چې زما بندګانی نو دا غي مقصود بزیما دا غي د ژوند مقصد به د الله جل شانه رضا حاصلولی غي به په دې فلسفه بویږي چې وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون چې الله پاک فرمایي چې ما انسانان او پریان نه دی پیدا کړی مگر د دې لپاره چې دې زما بندګی وکړي دې زما معرفت حاصل کړي نو چې تخلیق هغه مقصد چې دی هغه د الله جل شانه بندگی ده او د الله معرفت ده او د الله قرب او رضا حاصلول دي نو زما خو بندگان هغه دي چې هغه په دغه فکر کې وي هغه به سوال چې کوي د الله مبارک به کوي الله جل شانه مبارک به دی معلومات حاصلی چې زمونږ خالق په سبا باندې خوشحالیږي زمونګه مالک په سبا باندې خپکیږي زمونګه مالک او زمونګه خالق مونږ د کوم مقصد لپاره پیدا کړی یو نو هغه معلومات چې حاصلېږي هغه به د دربار رسالت نه حاصلېږي د الله بندګانو ته نو د الله د بندګانو پہچان د دې چې د دې فکر او د دې نظریه د دې خیال او د دې سوچ همیشه بدای چې د خپل رب مبارک دی معلومات حاصل کی دخبل رضا در رب العالمین دا غید حاصلول دی فکر وکي نو دا عنی دا ټکی دغه طرف ته اشاره ورکي چې زما د بندګانو هر وخت زه یادم د زما په ذکر کې مشغولی زما رضا حاصلی او زما د ناراضګۍ نه ځان ساتي او چې چا سره خبرم کوي نو زما په باره کې کوي او زما د رضا د حاصلول فکر دی سره نو دغه خلق چې ستا دربار ته رااله دربار رسالت سره تعلق قائم کو د الله جل شانه بندگان دي د الله په باره کې پوښتنه کوي معلومات حاصلې نو تو وتوایا یا حبیب صلی الله علیه وسلم چې الله جل شانه فرمایي فإني قریب زه نږدې ما نو چې الله جل شانه نږدې دي نو فرمایي اجیب دعوت الداعی اذا دعان اجیب یو معنا ده اسمع ز اورم چې دای سوی اغه ز اورم او یو معنا ده اجابت ته چې ز قبلو ما دعا اجیب دعوت الداعی اذا دعان کله چې دعا کوون کې دعا کوي ز د دغه دعا قبلو فلیستجیبوا لی نو پکار دي چې زما ده بندگان دي زما حکمونه منی ولیؤمنوا بی او د دعاګانو په قبلې دو باندې د دې یقین ساتي چې الله جل شانه د دعاګانو قبول ولاده
ادعوا الله وانتم موقنون بالاجابه تاسو د الله تعالی نه سوال کوي دعاګانې کوي چې تاسو دا یقیني چې دا دعاګانې الله تعالی قبلي نو د دې بدا یقیني چې الله په دا دعاګانو قبلولو والا دی معلومه دا شو چې همدغه آیت کې د دعا د قبلې دو شرطونه ذکر شوي دي یو خو اذا دعان دی چې زما د بندگان به همیشه زما نه سوال کوي اذا دعان کې د وخت کې نشته دی چې دی وخت کې دی دعا کوي دی وخت کې دی نه کوي نه هر وخت دی دعا کولی شي د الله جل شانهو نه غوښتی شي د غوښتو په طریقه باندې چې کوم آداب د غوښتو نبی کریم صلی الله علیه وسلم بیان کړی دی یو ولی د خدای ته چاووی چې دی پلانی کس تر سره لاړ شه زما سفارش وکړه زما سه حاجت دی هغه به درته وړاندې کړو دی پوره کولی شي چې ما سره مدد وکړي دا ولی د خدای ورسره لاړو چې د خدای د رضا کار دی لاړ به شم ورسره چې دی یغه ځای ته تللی دی د هغه مالدار سړي هغه کور چې دروازه بنده وه دی انتظار هم وکړو خو دروازه کولو نه شوه نو دا ولی د خدای دې کس ته وایي دې سړي ته چې چا راوستی وو هغه ته یې وایي تا خو زه یوې بندې دروازې ته ودرولم راځه او زه تا یو داسې دروازې ته بوزم چې هغه نه بندېږي جومات ته به لاړ شو جومات ته تلل هم ضروري نه دي کور کې هم دعا کولی شي خو جومات د الله تعالی کور دی او هلته کې د آداب و بنده ډېر خیال ساتلی شي یک سویم پکې وي د اودس چردام سهولت هم په اسانۍ سره انسان ته ملاویږي نو چې هلته کې دعاګانې بنده وکړي تازه اودس چردام مخکې نه کړي نو دغه در داسې در دی چې په دې کې بندیز نشته دی په دې کې رکاوټ نشته په دې کې دا نشته چې دې وخت کې د الله دروازه بنده ده او بل وخت به ګنې کولاویږي نو تا خو زه داسې دروازې ته ودرولم چې هغه بنده وه خو ما ته داسې دروازې ته راوستې چې هغه هر وخت یې کولاو ده دا داسې یو نمبر دی چې دې سره څوک هم کانټیکټ کوي نو هغه ریپلای جواب چې دی هغه دته ملاویږي داسې نه ده چې ما رابطه کړې وه او هلته نه خبر رالو چې دا نمبر بند دی بل وخت کې رابطه وکړه نه د الله جل شانهو طرف ته چې کله هم څوک رابطه کوي نو د الله د طرف نه ورته جواب ملاویږي اخوانه د بندیز اعلان به چرم انسان و نری چې ما دروازه خپله بنده کړې ده اجیبو دعوت الداعی اذا دعانی زه قبلومه دعا د دعا کوونکي کلم چې دې دعا کوي هر وخت چې کوي نو زه د دغه دعا قبلوم خو دې دې داسې وکړي چې فلیستجیبو لی دا بندگان زما دې دې زما حکمونه مني د حکمونو منل په دې خبره باندې دې عمل وکړي دعا زه قبلومه دې دې زما مني چې ما ورته څه ویلي هغه دې کوي چې څه نه مې منع کړي دا هغې نه دې ځان ساتي حضرت ابراهیم ادهم رحمت الله علیه هغه ته یو سړی وی چې سی به مونږ خو دعاګانې کوو او قبلېږي نه بل ورته وی زما هم دغه خبره وه چې د ډېر وخت نه مونږ سوال کوو او قبلېږي نه نو ابراهیم ادهم سی به ته وفرمایل چې تاسو د الله تعالی نه سوال کوئ الله جل شانهو چې کوم حکمونه کړي په هغې باندې عمل مو نشته دی الله پاک د حرامونه مونږ او تاسو منع کړي یو خو د حرامونه خلق ځان نه ساتي الله جل شانهو د بل د عیبونو د لټولو نه مونږ منع کړي یو خو مونږ خلق د بل عیب لټو او خپلو عیبونو ته خیال نه کوو چې که د بل عیب لټو نو د دې نه زیات عیبونه به په مونږ کې وي نو پکار ده چې اول د خپل ځان بنده فکر وکړي اصلاح طرف ته متوجه شي مونږ دا یقین کوو چې قبر چې دی نو دې ته ورتلل دي مرګ حق دی خو بیا هم د مرګ هغه تیاری ډېر خلق نه کوي او د قبر هغه ژوند او قبر کې هغه دفن کېدل هغې ته خیال نه داسې ژوند تیری لکه چې دی اړو د قبر زندگی د ده په تصور کې نشته دی د الله جل شانهو او زمونږ د مسلمانانو چې کوم دشمن د شیطان مونږ دا منو چې دا زمونږ دشمن دی خو سره د هغې بیا هم د خپل دشمن سره مونږ او تاسو وایي دوستي کوو چې الله پس خفه کېږي هغه کارونه کوو شیطان چې پس خوشحالیږي هغه کارونه کوو په کار دا ده چې د الله رضا مو کولی او د شیطان مقابله مو کولی نو بل خو وایي چې دعا نه قبلېږي او چې د دعا د قبلېدو دپاره الله پاک
سفرمایلی دی پاغی معامل نشته دی فلیستجیبو لی نو دی دی زما حکمو نو منی چه ما و تسویلی نو آغا سیده کئی ده نبی کریم صلی اللہ علیه وسلم مبارک پونان دی آیت پاک اولسته شو یا ایها الناس کلوا مما فی الارض حلالا طیبا ای خلقو حلال و پاک خوراک تاسو کوئی فقام سعد بن ابي وقاص رضي الله تعالى عنه فقال يا رسول الله ادع الله ان يجعلني مستجاب الدعوه ددي ايات مبارك تلاوته شو دبي عمر عليه السلام په مجلس کې نو حضرت سعد بن ابي وقاص رضي الله تعالى عنه ادريدو او وي ويد الله تعالى رسول صلى الله عليه وسلم تاسو دا اللہ تعالیٰ نا سوالو کئی چه اللہ پاک ما مستجاب و دعوات کی چه کم دعا کوم چه بس اغا قبلی گی فقال له النبی صلی اللہ علیہ وسلم یا سعد اطب مطعمک تکن مستجاب الدعوه اے سعد خوراک حلال کوا پاکو حلال خوراک داغی احتمام کوا نتب مستجاب الدعوات شی چه خوراک ده همیشه حلالی نو مستجاب و دعوات بشه نو فل یستجیبو لی که اللہ پاک دا طول حکمونه ذکر کردی دی چه تاسو زما دا بندگان دی زما حکمونه منی باقی که یو حکم دا حلال خوراکم دی دا حرامونه دا زان ساتلوم دی حدیث پاک رازی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا یو سڑی تذکره کئی چه دا کس یطیل السفر یا مد یده یو کس تی چه آغا اوگد سفرو کی لاسونه اوچد کلی دی او یا رب وی اشعس اقبر لاسونه چه دینو پورتا کلی دی او سر چه دینو پا دولو باندی ببر دی او دا اللہ جل شانهون سوال که چه خدای زما دعاگانی قبولی که او دا دقا کس حال داده چه مطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنا يستجاب لذلك ده دي کس خوراک چه دين واغا حرام ده چه کم سکاک کرده ده سکل و انتظامات اغا طول حرام ده ده پا بدن بانده چه کمی کبری دي ده ده حرامونه دي ده ده بدن تا چه طاقت و غذا ملو شوی ده اغا ده حرام و خوراک ده حرامو ده نو دا سی کس دعا بسنگ قبولشی چه طول حرام حرامی نو اللہ جل شانهو دا مستجاب و دعوات کی دو دا پارا دا دعا دا قبل دو دا پارا فلیستجیبو لیتا که فرمائی لیده چه زما دا بندگان دی زما حکم نمانی ولیؤمنو بی او دیدی پا ما باندی کلک ایمان ساتی او پا ما باندی دیدی یقین لری دیدی زمان سوال کئی چه ده حالت دای چه ده یقین چه الله باک دعاگان قبلول والا ده لعلهم یرشدو دیده پارا چه ده مقصد تو رسی نکو سوک مقصد ترسی دل غواری نو آغی ده پا دغ هدایاتو بانده عمل کئی چه یو خود همیشه ده اللہ نسوال کئی اذا دعان بانده ده عمل کئی بلده ده اللہ تعالی حکمون منی چه سنه منکلیو ده غینا ده منکیگی دا سی چه امر فرمائلی دی دا غی احتمام دی کئی او دا دعا پا قبل دو باندی دی یقین کئی بعض اوقات دعا قبول شوی او دا انسان دا خیالی چه دا بنی قبول شوی لکه دا قبل دو مختلف شکلو نی دا یو حاجت دا پارا با انسان سوال کردی آغا حاجت بزیبا بل یو حاجت دا دق دعا دا برکت اللہ تعالی پورا کردی دی چه کم غواری دا غی نبی و تخو نعمت ورکڑی دا دا آغا نعمت تا خیال نیو چکم و تا نیمی لو ناغی تا خیالی حالان که دا دا دعا قبول شوا خود دا چه سغوختیو دا آغی نخشی دا تا ورکڑی شویده نو دوی قبول شوی خود دا وی چه ما سغوختا خو ما تا ندیمی لو لکه یو ماشوم دا خپل پلار نا یو معمولی شی غواری او پلار و تا دا آغی نخشی ورکی او ماشوم رستو بیام خپی چه ما سغوختا آغی خورا ترانک او یو دا چه دا دعا دا اثر دا وجه نا یو مصیبت پا انسان باندراتو اغا تلره شوی نو دیوی ما سا غختاق خماتا ندی ملو
حالان کې د دعا د وجنه یو مصیبت په د باندې راتلو او هغه د دغه دعا د برکت الله تعالی لره کړې ده نو دعا قبول شوې ده خو په بل شکل کې یا د دعا د لپاره د آخرت ذخیره وګرځول شي چې په آخرت کې بیا دغه ذخیره د توړان دکړې شي دی به وي داسې دي وته ویل شي چې دا ستا هغه دعاګانې دي چې د هغې هغه ظاهري شکل د قبلېدو تا په دنیا کې نو لیدلې دا مؤخرت د پاره تا ته ذخیره کړې وي نو د انسان به بیا وایي چې هغه کومې دعاګانې وي په ظاهره قبولې شوې وي په دنیا کې چې هغه هم نه وي قبولې شوې او دا ټول یې راته د آخرت د پاره ذخیره کړې وي نو ښه به وه نو الله جل شانه دعاګانې قبلوي افرمای اجیب دعوت الداعی اذا دعان دعا د قبلېدو یقین به انسان ساتي او د هغې د پاره چې کوم شرایط دي هغه به پوره کوي چې د حرامونه به ځان ساتي او حکمونه د الله تعالی دا به دې په ځای کوي او دعا به مسلسل کوي د دعا نه به مایوسه کیږي نه په هغې کې به سستي نه کوي د الله جل شانه نه به همیشه سوال کوي او په دې یقین به کوي چې الله تعالی د دعاګانو قبلولو والا دی نو الله جل شانه دعا قبلی دی آیت پاک کې د الله دا مخلوق د الله جل شانه دروازې ته رانږدې کړی شوی دی چې د الله دا مخلوق دا چې څوک لرې لرې تختی چې دې ته وویلی شي چې الله خو نږدې دی نو تاسو کوم خوازئ تاسو راشئ د الله جل شانه در او د الله جل شانه هغه دربار هغه خو تاسو ته ډېر نږدې دی تاسو د خپلو ګناهونو د وجې نه ځان لرې کړی دی که حجابات دی نو هم ستاسو په خپل ځان کې دي دغه حجابات که تاسو لرې کړو نو د الله جل شانه دربار دا لرې نه دی الله جل شانه نږدې دی څومره نږدې نحن اقرب الیه من حبل الورید د شا د رګ نه هم ورته زیات نږدې یو دی انسان ته الله جل شانه فرمایي نو په کار دا دی چې دا الله جل شانه نه دا انسان حیا دې ته کوي ګناه دې نه کوي چې الله پاک موږ ته نږدې دی هغه زموږ هر عمل او حرکت لیدونکی دی هر څه مو اوري په هر څه باندې پوهی او خبر دی نو پکار دی چې موږ د هغه نافرمانۍ نه ځان وساتو او چې په څه باندې رضا کیږي چې د هغه کارونو موږ کوشش وکړو او دعاګانې همیشه کوو دی یقین سره چې الله جل شانه دعاګانې قبلولو والا دی الله جل شانه دی زمونږ دعاګانې قبولې کړي الله تعالی دې په خپلو حکمونو باندې د عمل موږ ته توفیق راکړي الله جل شانه دې زمونږ کارونه د خپل رضا دپاره وګرځي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أنت إلهنا ومعبودنا فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح لنا شأننا كله لا إله إلا أنت. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا همّا إلا فرجته ولا مريضا إلا شفيته ولا ولدا إلا أصلحته وعلمته ولا مجاهدا إلا نصرته ولا عدوا إلا أهلكته وخذلته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا ونبينا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.